ستړي مشي او د کوچني اختر مبارک شه. هیله ده چې د خوښیو ډک اختر ولرئ. د حمزه بابا یو شعر چې د اختر ورځ په مناسبت دی هغه غواړم چې تاسو ته وړاندې کړم او ستاسو سره شریک کړم. هیله ده چې ستاسو خوښ شي. وایي څوک د اختر لپاره ځان جوړوي، څوک د اختر لپاره ځان جوړوي، څوک واسکټونه، څوک پیزوان جوړوي، د چا سنگار وی رنگ پرنگ اختر کې، د چا سنگار وی رنگ پرنگ اختر کې، څوک د زړو جامو گریوان جوړوي، د چا نکری زبان دې سر لاسونه، د چا نکری زبان دې سر لاسونه، څوک تصویرونه د جانان جوړوي، څوک د مستینه شنه بنگړی ماتوي، څوک د مستینه شنه بنگړی ماتوي، حمزه خپل ما زړه ته جانان جوړوي. Mă rog.